در کلن شوی افاده ساده کړئ. موږ سره افاده دا تلس اکس پتواده سلور منفی دری اکس مربع مثبت شپگ اکس منفی سلور ټول تقسیم پر شپگ اکس باندې. نو دا حل کولو دوه طریقې دي، دوه طریقې تقریبا معادل دي. یو طریقه دا چې دا موږ دا سلیکلی شو چې اتلس اکس پتواده سلور تقسیم پر شپگ اکس، بیا لیکو چې جمعی دا به بیرته علامه منفی شي، دا به شي منفی دری اکس مربع تقسیم پر شپگ اکس، همدارنګه بیا راځو جمعی شپگ اکس تقسیم پر سو شپگ اکس او منفی سلور پر شپگ اکس. نو په دې طریقه کې موږ صرف دا وکړو چې دغه صورت مو څنګه که تجزیه که کچیرې موږ ولرو چې اے جمع بی جمع سی تقسیم پر ډی، دا موږ داسې لیکلی شو چې اے پر ډی جمعی بی پر ډی او جمعی سی پر ډی، یعنی موږ د ویش عملیت توضیح کوو. یعنی کچیرې موږ یو غټه افاده ولرو، په یوه افاده باندې د ویش وړو، نو د افادې هر حد چې دی هغه په عیني حد باندې ویشو. ښه، دا یوه طریقه شوه. ورسره موږ لرو چې دوهمه طریقه هم لرو، راځو هغې باندې کار کوو. دوهمه طریقه کې نو داسې کوو چې دا موږ راخلو او دا په یو پر شپږ اکس کې څنګه کوو ضربو، دا به مساوي شي اتلس اکس په توان د څلور منفي درې اکس مربع مثبت شپږ اکس او منفي څلور. نو په دې حالت کې دا څه دی؟ مستقیما هغه د ضرب توضیحي خاصیت څخه بیا دې کې کار اخلو، کوم چې بیرته موږ ته دغه نتیجې ته رسوي. نو ستاسې خوښه ده چې هر یو کار تاسو ته اسانه وي، کولی شئ دواړو طریقو څخه پکې کار واخلئ. ښه، اوس چې دلته رارسېدلو، راځو دا هر یو حد چې دی په دغه شپږ اکس باندې ویشو. را به شو د طاقت د قوانینو څخه په ګټې اخیستنې. لومړی به د دې ضریبونه ویشو، اتلس چې په شپږو تقسیم شي پاتې کیږي درې. ښه، ورپسې اکس په توان د څلور چې په اکس باندې ویشو، دلته توان یو لري، نو صورت توان نه به د مخرج توان کم شي، دلته به پاتې شي اکس په توان د درې. راځو دوهم حد ته، د دې به هم ضریبونه لومړی ویشو، درې پر شپږ علامه ورسره منفي ده، دا به پاتې شي ځواب منفي درېو، چې درېو په شپږ په دوو باندې دواړه په درېو باندې ویشل کیږي، نو دا به شي یو پر دوه او د اکس مربع تقسیم پر اکس. نو صورت توان نه چې د مخرج توان منفي کو، دلته به پاتې شي اکس په توان د یو، یو ورسره موږ بیخي نه لیکو. ورپسې راځو دې حد ته، دلته ضریبونه به ویشو، شپږ تقسیم پر شپږ مساوي کیږي له یو سره، دا به یو شي. راځو دلته هم دا یو به ولیکو. ښه، دلته یو دی، دلته هم یو دی، صورت توان نه چې د مخرج توان منفي کو، اکس په توان د یو منفي یو مساوي کیږي اکس په توان د صفر سره. هو، البته دا په هغه صورت کې چې دا اکس مساوي له صفر سره نه وي. په دې ټولو حالتونو کې راځو وروستي حد ته، دا لږ څه لانجمنه دي کې به یو څه خبرې وکړو. اول راځو د دې ضریبونه ویشو، څلور منفي څلور پر شپږ دا مساوي کیږي له منفي دوه پر درېو سره. هلته اکس پاتې دی، اکس موږ داسې لیکلی شو چې دا ضربې یو پر اکس، ځکه اکس به مخرج کې دی، دا دی څلور ضربې یو پر څلور پر شپږ ضربې یو پر اکس. همدارنګه دا موږ داسې هم لیکلی شو چې دا ولیکو څلور اکس په توان د صفر. نو اکس په توان د صفر نه چې د اکس مخرج کې یو دی، دې توان منفي کیږي، د دې نه جوړیږي څه شی؟ اکس په توان د صفر منفي یو، کوم چې مساوي کیږي اکس په توان د منفي یو سره. او اکس په توان د منفي یو دلته موږ لیکلی شو، خو اکس په توان د منفي یو خپله یو پر اکس سره مساوي دی، نو ځکه مو په دې شکل ولیکه. اوس راځو دا ټوله افاده په ساده شوی حالت کې لیکو. نو دا به شي درې اکس په توان د درې منفي یو پر دوه اکس جمعی، دلته څو کیږي یو، ځکه اکس په توان د صفر خپله یو دی، نو یو په یو کې یو، او منفي دوه پر درې او اکس ورسره مخرج کې لیکو، ځکه دو په یو کې دوه، درې په اکس کې درې اکس. او دا ټول زموږ ځواب شو. همدارنګه دغه اخري حد موږ داسې هم لیکلی شو چې منفي دوه پر درې او اکس په توان د منفي یو، خو هم په دې شکل لیکئ او که په دې شکل لیکئ.